بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن زموږ د کلاس 10 یونټ نمبر 10 چې موږ سره ان شاء الله تعالی ټاپک دی سمپل هارمونیک موشن دا شو ټاپک شروع کوو نو مخکې کوم سټوډنټانو چې چینل سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کې بیل آیکن وکړئ چې کوم موږ نوې ټاپک راځي کوم نوې لیکچر راځي که په میث کې که بایولوژي کې کیمستري کې تاسو ته به وخت درسي او تاسو به وخت خبرې کې کلیر شو نو چینل سبسکرایب کې خپل کزن ریلیټیوز فیملیز ممبرز چې کوم 9 10 کې دی هغه سره چینل شیر کې مخکې کلیر شو خپل ملګري انفارم کړئ چې زیات نه زیات خبره پایله وشي ټاپک وخت ځو ټاپک دی زمونږه سمپل هارمونیک موشن تاسو ما مخکې ویل چې موږ ان شاء الله تعالی بیا دا ټاپک چې کوم دی مخکې را روان دی کلیر شو نو هلته موږ اوس تفصیل سره بیا وایو چې سمپل هارمونیک موشن څه شی دی موږ ساده سوي شو SHM کلیر شو SHM سمپل هارمونیک موشن څنګه چې موږ ویل چې موږ سره هغه موشن چې هغه موږ سره په یو خاص پوینټ باندې څه کېږي خپل ځان ریپیټ کوي لکه څنګه دا موږ سره بال اینڈ بال یو ایگزامپل تاسو بال اینڈ بال ایگزامپل لیت بال اینڈ بال ایگزامپل پېښه بال وی اصل کې څه ته بال وی کنټرول ته د کنټرول ته بال باندې کې موږ ماس کړی دی یو بال کې دوکلیر شو دغه یو بال باندې کې پورته کړل شو خبره نو دې باندې موږ څه کوو کوی په دې بال باندې موږ دې کې نشان سولر او فورس لګو کلیر شو فورس ورته موږ داسې فورس لګو تاسو راو وایي دا داسې دی او داسې زیرو راځي کلیر شو دا بال اپر مطلب په دې فورس باندې موږ په دې باندې بال باندې موږ فورس لګو دا بال موږ سره موومېنټ دی داسې زیرو راځي کلیر شو خبره نو کو تاسو څنګه چې موږ ویلو اوسیلیشن او سمپل هارمونیک موشن چې کوم سره څه شي نو دا موږ سره اوم اوسیلیشن او وایبریشن دې مطلب دا چې موږ سره سمپل هارمونیک موشن از ا سپیشل کایند اف سچ اوسیلیشن او وایبریټری موشن کلیر شو سپیشل کایند اف سمپل SHM چې کوم ځای سره موږ سره سپیشل کایند سپیشل کایند اف اوسیلیټری موشن دی وایبریټری موشن ځکه چې موږ وی اوسیلیټری وایبریټری موشن کې چې موږ سره بال سیم پات ریپیټ کیږي دا سیم پات ریپیټ کیږي کلیر شو سیم پات دی دا سیم پات نو موږ سره سیم پات سیم پات دی موږ سره دی ریپیټیشن روان دی کلیر شو ریپیټ کیږي نو اوس خدا خبره شو سیم پات ریپیټ کیږي اوس موږ سره نیکسټ چې کوم ضروري خبره ده موږ سره څه ده د SHM د لپاره چې کوم ده هغه موږ سره دي ټو کنډیشنز کلیر شو دوه کنډیشن د SHM د لپاره تاسو پته ټو کنډیشن دي چې موږ سره څه شي دي ضروري دي کلیر شو خبره او څه ټرمینالوجیز دي کلیر شو نو باندې دا دوه کنډیشنز موږ وایو چې دوه کنډیشنز دي نو باندې کنډیشن دا دی چې F directly proportional to X کلیر شو F څه شي موږ سره F موږ سره دی چې F موږ سره دی څه فورس او X موږ سره څه شي دا موږ سره ډیسپلیسمنت کلیر شو F موږ سره فورس ته X موږ سره ډیسپلیسمنت دی نو موږ سره بس شي وي او دا موږ سره پروپورشنالټي دی نو وی فورس ډایرکټلی پروپورشنل ټو ډیسپلیسمنت نیگیټیو ساين شو کوي نیگیټیو ساين دا شو کوي ډایرکټډ mean equilibrium position دا څه مطلب دی خبره د دې کنډیشن او دې ته کوم څه د کې کوم څه لګیږي ریسټورینګ RES د RES مطلب دې کې د RES مطلب دی ریسټورینګ نو دې کې ریسټورینګ فورس بیا شو RES مطلب دی ریسټورینګ فورس کلیر ده خبره اوس د دې خبرې د دې اکویشن دا موږ سره فرست کنډیشن شو کلیر شو دا موږ سره ایک نمبر کنډیشن دی موږ سره یو موږ چې د اب موشن SHM دی نو دا دوه کنډیشن په لوګي رومانه کنډیشن دا چې دا فورس په ډایرکټلی پروپورشنل وی ډیسپلیسمنت او نیگیټیو ساين شو کوي چې دا موږ سره ډایرکټډ مین پوزیشن څه مطلب چې کله موږ په بال باندې فورس لګو نو موږ دا فورس داسې لګو داسې نو دی واپس الټا راځي کلیر شو دا بال باندې موږ فورس داسې لګو نه داسې لړ شي او بیا سر بعد واپس داسې راځي نو مطلب د خپل پوینټ چې کوم دی د خپل پوینټ دی واپس راځي کلیر شو نو ډایرکټ دې ته موږ وایو مین ایکویلیبریم پوزیشن دا پوینټ موږ مین ایکویلیبریم پوزیشن دی کلیر شو نو دې پوینټ دی واپس راځي نه نیگیټیو ساين دا الټا ډایرکشن کوي دا فورس موږ داسې لګولو او دې الټا ډایرکشن کې واپس راځي کلیر شو او د فورس مطلب دا ریسټورینګ فورس دی ریسټورینګ فورس دا چې هغه فورس کلیر شو چې هغه واپس دا ابجیکټ خپل پوینټ راولي کلیر شو ته موږ وایو ریسټورینګ فورس چې کوم نه روان شي د کوم پوینټ روان شو
هغه پوینټ له واپس ورسېدو نو دا فورس چې ریسټورینګ فورس دی ابجیکټ واپس ریسټور کوي ریسټور موږ څه ته وایو تاسو موبایل ریسټور کوي نو یو مکمل کلیر صفا شو کلیر شو واپس خپل ځای ته راشي چې څه پکې تاسو چوي ته ختم کی مکمل نو دلته موږ دا ریسټورینګ فورس دی چې واپس د ابجیکټ خپل پوینټ ته راولي چې کوم پوینټ دی روان شي د مین ایکویلیبریم پوزیشن کلیر شو نو دا موږ سره لومړنی کنډیشن شو نو چې تاسو او ایکس مطلب ډیسپلیسمنت دی د کې څونه مخکې دا ور ډیسپلیسمنت کور کی کلیر شو دا ډیسپلیسمنت کلیر شو خبره نو موږ سره نیگیټیو ساين مطلب چې الټا ډایریکشن کې فورس یو لګي چې څونه زیات فورس وي دوه برابر زیات په دې باندې زیات فورس لګو دا بل او زیات برازي کلیر شو خبره چې څونه په دې باندې زیات فورس لګي او برابر زیات دي کلیر شو ډایرکټلی ریلیشن کې څه شي وي یو موږ سره یو کوانټیټي زیاتی کې بلم زیاتی او په انورس کې موږ سره یو زیاتی بل کمیږي دلته چې موږ فورس نه زیاتو موږ سره ډیسپلیسمنت هغه زیاتیږي او نیگیټیو موږ سره اپوزیټ واپس په خپل ځای راځي کلیر شو او هغه شامل سره ریسټور کیږي ریسټورینګ فورس واپس خپل پوینټ چې کوم ځای نه تللی سټیبل پوینټ دی واپس راځي دویم کنډیشن موږ سره سره د SHM لپاره موږ سره چې موږ سره a directly proportionally minus x تا کلیر شو نو دلته موږ سره دا چې کوم اکسلریشن دی directly proportionally چې ډیسپلیسمنت او څه نیگیټیو ډایرکشن ما خبره چې مین خبره ایکویلیبریم پوزیشن دا مین ایکویلیبریم پوزیشن ته دا څه شي وما خبره مین ایکویلیبریم پوزیشن کلیر شو مین ایکویلیبریم پوزیشن دا نیگیټیو ساين دا شو کوي کلیر خبره نو باقي ما خبره سره د فورس په ځای ته کې اکسلریشن نو دا د کنډیشن دی موږ سره چې موږ سره د کنډیشن یو موشن فالو کوي چې هغه کې موږ سره فورس ډایرکټلی پروپورشنل ټو -x وی اکسلریشن ډایرکټلی پروپورشنل ټو x وی دا څه ډول کنډیشن فالو کوي دا موږ وایو دا سمپل هارمونیک موشن دی کوم څه دا نه فالو کوي کلیر شو په دغه کې یو نه فالو کوي یو فالو کوي او یو نه فالو کوي بیا موږ سره SHM هغه نه دی کلیر شو خبره دا چې دا ډول کنډیشن څه شي دي دا د موږ سره ضروري او کمپلسري کلیر شو دا موږ سره شو سمپل هارمونیک موشن کلیر شو خبره د څه موږ سمپل هارمونیک موشن ختم شي ان شاء الله نیکسټ ټاپک کې ملاوي ګو ډیریویشن کې الله حافظ